د غرغښت راډیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو او ګلالیو زده کوونکو، تاسو د زده کړې په کور کې خپرونه ګورئ. زه ډاکټر شبروز پکتین یم. د مهالویش سره سم نن ورځ د یولسم ټولګي د ریاضي د مضمون د بیضوي په عین المرکزیات او همداشان د بیضوي په معادلو باندې خبرې کوو. په تیر درس کې مو د بیضوي عین المرکزیات باندې خبرې کړې وې. ویلې مو چې عین المرکزیات د بیضوي مو داسې تعریف کړی و چې که چیرې د بیضوي د محراکونو ترمنځ فاصله د بیضوي د لوی کتر پر اوږدوالي باندې وویشل شي، دغه نسبت ته د بیضوي عین المرکزیات ویل کیږي. فرض کړئ دا یوه بیضوي ده. په دې بیضوي کې د محراکونو ترمنځ فاصله، یو محراک د بیضوي په اپ زبر او بل په اپ باندې ښیو. ای زبر او ای د بیضوي د لوی کتر انجامونه وي او بی زبر د بیضوي کوچنی کتر وي. نو عین المرکزیت مو داسې ښودلی و چې که چیرې د بیضوي د محراکونو ترمنځ فاصله یعنی اپ زبر راواخلو، د بیضوي پر لوی کتر ای زبر باندې وویشو، اپ زبر تقسیم پر ای زبر باندې، دغه نسبت ته د بیضوي عین المرکزیت ویل کیږي. اپ زبر فاصله دوه سی باندې ښودل کیږي او د ای زبر فاصله په دوه ای باندې ښیو. مساوي کیږي له دوه له دوو سره اختصاریږي سی پر ای. دغه سی پر ای نسبت ته د بیضوي عین المرکزیت ویل کیږي. د بیضوي د عین المرکزیت لپاره یوه اړیکه دا لرو چې ای مساوي کیږي له سی پر ای سره. علاوه له دې څخه د بیضوي د عین المرکزیت لپاره یوه بله رابطه لرو چې ای مساوي کیږي له یو منفی بی مربع پر ای مربع د جزر لاندې. دغو دوو رابطو په واسطه د بیضوي عین المرکزیت لاسته راتللی شي. باید یادونه وشي چې د بیضوي عین المرکزیت د صفر او یو ترمنځ قیمتونه اخیستلی شي. د عین المرکزیت قیمت له یو څخه کوچنی او له صفر څخه لوی وي. دا ځکه چې د سی فاصله یا د سی اوږدوالی د ای څخه کوچنی دی. نو دې وجې نه د بیضوي عین المرکزیات د صفر او یو ترمنځ قیمتونه اخلي. که چیرې د بیضوي عین المرکزیات د یو خواته نږدېوالی وکړي، ای یوه ته نږدې شي، نو په دې صورت کې د بیضوي محراکونه د راسونو خواته نږدې کیږي او بیضوي اوږد شکل اختیاروي. همدا ډول که چیرې د بیضوي عین المرکزیات یعنی ای صفر ته نږدې شي، صفر سره مساوي کیدلی نه شي خو صفر ته نږدې کیدلی شي، نو د دې معنا دا ده چې د بیضوي محراکونه د بیضوي د مرکز خواته نږدې کیږي او په دې حالت کې بیضوي دایرې سره مشابهت یا ورتوالی
پیدا کوي. محراکونه چې د مرکز خواته نږدې شي نو بیضوي دایروي غوندې شکل اختیاروي، شکل یې دایرې ته ورته کیږي. د بیضوي باید عینل مرکزیت د بیضوي چې دی د صفر او د یو په منځ کې قیمتونه اخلي. بیا وروسته په پارابولا کې وایو چې د پارابولا عینل مرکزیت پوره یو سره مساوي وي. په هایپربولا کې بیا عینل مرکزیت له یوه څخه لوی وي. د بیضوي د عینل مرکزیت په واسطه مختلف مسایل حل کیدلی شي. د مثال په توګه د عینل مرکزیت په واسطه د بیضوي مختلف شکلونه ټاکلی شو. د عینل مرکزیت په واسطه کولی شو چې د بیضوي کترونه یو د بل له جنسه پیدا کړو. فرضاً د لوی کتر اوږدوالی او عینل مرکزیت راکړل شوی وي، له هغې څخه کوچنی کتر یا د کوچني کتر او عینل مرکزیت له جنسه کولی شو چې د بیضوي د لوی کتر اوږدوالی پیدا کړو. همدا ډول د بیضوي د لوی او کوچني کتر په منځ کې د نسبت په پیدا کولو او داسې نورو بیلابیلو برخو کې د بیضوي له عینل مرکزیت څخه کار اخیستل کیږي. د بیضوي د عینل مرکزیت په اړه یو څو مثالونه راخلو. فرض کړئ د یوې بیضوي د لوی کتر اوږدوالی راکړل شوی دی. که چیرې د یوې بیضوي د لوی کتر اوږدوالی ای زبر چې دوه ای هم ورته وایي، دا مساوي له دولسو سره وي او د محراکونو تر منځ فاصله اپ زبر یا دوه سي، دا فاصله مساوي له شپږو سره وي. نو د دغې بیضوي عینل مرکزیت څه ډول پیدا کولی شو؟ مخکې مو اړیکه ولوستله چې د بیضوي عینل مرکزیت یعنی ای مساوي کیږي له صفر ای سره. دوه ای مساوي له دولسو سره کیږي. له دې ځایه که دواړه خواوې په دوو دوو تقسیم شي نو د ای قیمت مساوي دی له دولس تقسیم پر دوه شپږو سره. او دا چې د دوه سي قیمت مساوي شپږ دی، که دواړه خواوې په دوو دوو وویشو نو د سي قیمت مساوي له دریو سره کیږي. عینل مرکزیت مساوي کیږي له سي پر ای سره. د سي او ای پر ځای خپل قیمتونه وزه کوو. سي پر ځای درې او د ای پر ځای شپږ وزه کوو. درې پر پنځه، درې پر شپږ، یو پر دوه یا صفر اشاریه پنځه کیږي. د دې بیضوي عینل مرکزیت به صفر اشاریه پنځه یا یو پر دوه وي. یا یو بل مثال چې د کتاب په تمرین کې ذکر کړی دی، که چیرې د یوې بیضوي عینل مرکزیت دوه پر درې وي. د یوې بیضوي عینل مرکزیت دوه پر درې وي نو د لوی کتر د بیضوي د لوی کتر او کوچني کتر ترمنځ نسبت پیدا کړئ. که چیرې د بیضوي عینل مرکزیت دوه پر درې وي نو د بیضوي د لوی کتر او کوچني کتر ترمنځ نسبت پیدا کړئ. د دې سوال حل که لږ په لنډ ډول ترسره کړو، مخکې مې یادونه وکړله چې د بیضوي عینل مرکزیت یعنی ای مساوي کیږي له سي پر ای سره او دا مساوي دی له دوای پر دریو سره. کولی شو له دې څخه داسې معنا واخلو چې د سي قیمت مساوي له دوه سره دی، د سي قیمت دوه دی او د ای قیمت مساوي له
دریو سره دی. لومړی د بیضوي د کوترونو او محراکونو ترمنځ د اړیکې پر اساس د بی قیمت پیدا کوو، د ای قیمت لرو، د سی قیمت هم لرو، اول ورته د بی قیمت پیدا کوو. یوه رابطه مو ویلې وه چې بی مربع مساوي کیږي له ای مربع منفی سی مربع. بی مربع مساوي کیږي له ای مربع، د ای پر ځای درې مربع منفی د سی پر ځای دوه مربع کوو. نو له دې ځایه به بی مربع مساوي شي له درې مربع نه منفی دوه مربع څلور. بی مربع مساوي کیږي له نه منفی څلور پنځو سره. د دواړو خواو جزر نیسو، د بی قیمت مساوي کیږي له پنځه د جزر لاندې. د بی قیمت حاصل شولو، اوس د بیضوي د لوی کوتر او کوچني کوتر په منځ کې نسبت پیدا کوو. لوی کوتر پر کوچنی کوتر باندې، د لوی کوتر اوږدوالی دوه ای او د کوچني کوتر اوږدوالی دوه بی وي. خو د نسبت د پیدا کولو لپاره دوه له دوو سره اختصاریږي، یوازې ای پر بی لیکلی شو. نو نسبت یې ای پر بی، ای پر بی مساوي کیږي له د ای پر ځای درې لیکو او د بی پر ځای پنځه د جزر لاندې. درې پر پنځه د جزر لاندې، دا د بیضوي د لوی او کوچني کوتر ترمنځ نسبت ښیي. یا که مخرج د دې ناطق کوئ، درې ضرب پنځه د جزر لاندې، صورت مخرج په پنځه تخت جزر کې ضربیږي. درې ضرب پنځه تخت جزر، مخرج پنځه تخت جزر ضرب پنځه تخت جزر، پنځه ویشت د پنځه ویشتو مربع جزر پنځه کیږي. نو دا د بیضوي د لوی کوتر او کوچني کوتر په منځ کې نسبت راښیي. درې ضرب پنځه د جزر لاندې تقسیم پر پنځه. همدا ډول که د بیضوي معادله در کړل شوی وي، بیا له هغې څخه کولی شو چې عین المرکزیت په اسانۍ سره د ای مساوي یو منفي بی مربع پر ای مربع د جزر لاندې د دې معادلې په واسطه عین المرکزیت په اسانۍ سره لاسته راوړلی شو. لکه مثال په توګه، که د بیضوي، که څه هم د بیضوي معادله وروسته وایو، فرض کړئ د بیضوي معادله اکس مربع پر نه جمع وای مربع پر پنځه مساوي کیږي له یو سره. که دا د بیضوي معادله وي، نو د دغې بیضوي عین المرکزیت پیدا کړئ. عین المرکزیت یې څه ډول پیدا کولی شو؟ کله چې د بیضوي معادله راکړل شوي وي، نو عین المرکزیت د پیدا کولو لپاره ای مساوي کیږي له یو منفي بی مربع پر ای مربع د جزر لاندې. د دغې رابطې په واسطه په اسانۍ سره پیدا کولی شو. ای مساوي کیږي له یو منفي بی مربع پر ځای کوچنی مخرج وضع کیږي. وروسته بیا د بیضوي په معادله کې په دې موضوع باندې خبرې کیږي. بی مربع پر ځای کوچنی مخرج، هغه که د اکس مربع مخرج وي، که د وای مربع مخرج وي، بی مربع قیمت پنځه دی. نو یو منفي بی مربع پر ځای پنځه پر ای مربع، ای مربع پر ځای نه، یو منفي پنځه پر نه د جزر لاندې. دا غیر واجب کوو، نه ضرب یو نه، نه منفي پنځه څلور، څلور پر نه د جزر لاندې. د څلورو مربع جزر دوه دی او د نو مربع جزر درې کیږي. نو د دې بیضوي عین المرکزیت له دوه پر دریو سره مساوي کیږي.
په همدې ترتیب سره په کتاب کې یو بل پوښتنه په تمرین کې شوې ده چې کچيري په یو بیزوي کې د لوی کوتر او د کوچني کوتر اوږدوالی یو له بل سره مساوي شي نو کومه منحني په لاس راځي. کچيري په بیزوي کې فرض کړو چې د لوی کوتر اوږدوالی د کوچني کوتر د اوږدوالی اے او بی دا یو له بل سره مساوي شي نو بیا کومه منحني لاس ته راځي؟ بیا دایره لاس ته راځي. بیا به زوی څخه دایره جوړیږي. نو د دې سوال ځواب څه شی دی؟ ځواب یې دایره ده. بل راځو د بیزوي معادلې ته. د بیزوي معادله د بیزوي معادله په دوو حالتونو کې تر مطالعې لاندې نیول کیږي. یو هغه بیزوي ده چې مرکز یې د وضعیه کمیاتو په مبدا کې واقع وي او بل د هغو بیزوي ګانو معادلې دي چې مرکز یې د وضعیه کمیاتو په مبدا کې واقع نه وي بلکې په یوه اختیاري نقطه کې واقع وي. الف راځو د هغې بیزوي معادلې ته چې مرکز یې په مبدا کې واقع وي. د هغې بیزوي معادله چې مرکز یې په مبدا کې واقع وي. که چیرې د بیزوي مرکز وضعیه کمیاتو په مبدا کې واقع وي نو معادله یې دغسې شکلونه لري. دا د قایمو مختصاتو یا د وضعیه کمیاتو مستطیلي سیستم دی. افقي محور د اکس محور دی او عمودي محور د وای محور دی. او د وضعیه کمیاتو د محورونو مبدا بلل کیږي. په دې معادله کې دوه حالتونه په نظر کې نیول کیږي. فرض کړئ دا یوه بیزوي ده. که چیرې د بیزوي لوی کوتر د اکس په محور باندې پروت وي، د بیزوي لوی کوتر یا د بیزوي محراکونه د اکس په محور باندې واقع وي، ای زبر ای، او دا یو محراک په اپ زبر او بل محراک په اپ باندې ښیو. بی او بی زبر د بیزوي کوچنی کوتر راوښیي. نو د بیزوي معادله دغسې شکل لري چې اکس مربع پر ای مربع جمع وای مربع پر بی مربع مساوي کیږي له یو سره. یعنی که چیرې د بیزوي محراکونه یا د بیزوي لوی کوتر د اکس په محور باندې پروت وي نو د بیزوي معادله اکس مربع پر ای مربع جمع وای مربع پر بی مربع مساوي کیږي له یو سره. او که چیرې د بیزوي لوی کوتر د وای پر محور باندې واقع وي، یعنی بیزوي عمودي بیزوي وي، لوی کوتر یې د وای پر محور باندې واقع وي، بیزوي دغسې شکل ولري. دا د بیزوي یو محراک شو اپ، او دا د بیزوي دویم محراک اپ زبر وي. دلته د بیزوي یو راس دی ای، او بل راس یې په ای زبر باندې وښیو. بی او بی زبر د بیزوي کوچنی کوتر وښیي. نو د دغه ډول بیزوي معادله بیا داسې شکل لري چې اکس مربع پر بی مربع جمع
واي مرابا پر اي مرابا مسوي کیږي له یو سره. دا د هغې بیضوي معادله راښیي چې لوی کوتر یې د وای په محور باندې واقع وي، یا د بیضوي محراکونه د وای پر محور باندې منطبق وي، نو دغه شکل لري. د مثالونو څخه د بیضوي د دغو دواړو معادلو د پیژندنې طریقه داسې ترسره کیږي چې د بیضوي په معادله کې به د اکس مربع او د وای مربع مخرج ته ګورو. که چیرې د اکس مربع مخرج لوی وي، نو د بیضوي لوی کوتر د اکس پر محور باندې واقع دی، یا هغه بیضوي به وي چې محراکونه یې د اکس په محور باندې واقع وي. او که چیرې د بیضوي په معادله کې د وای مربع مخرج لوی وي، نو بیا د بیضوي لوی کوتر د وای پر محور باندې واقع دی، یا د بیضوي محراکونه د وای پر محور باندې پراته دي. د مثال په توګه د بیضوي ګانو دوه معادلې په نظر کې نیسو. د بیضوي معادله راکړل شوې ده چې اکس مربع پر څلور شپېته جمع وای مربع پر نه مساوي کیږي له یو سره. د دې بیضوي د اکس مربع مخرج او د وای مربع مخرج ته کتل کیږي، وینو چې د اکس مربع مخرج لوی دی، نو د دغې بیضوي لوی کوتر به د اکس په محور باندې واقع وي. لوی کوتر د اکس په محور پروت دی، یا د دغې بیضوي محراکونه به د اکس په محور باندې پراته وي. که چیرې د بیضوي یو بل مثال په نظر کې ونیسو، د بیضوي معادله یې په دې ډول راکړې ده چې اکس مربع پر شپږ دیرش جمع وای مربع پر پنځوس مساوي کیږي له یو سره. د دې بیضوي د اکس مربع او د وای مربع مخرج ته که وکتل شي، د وای مربع مخرج زیات دی، نو د دې بیضوي لوی کوتر یا محراکونه د وای په محور پراته دي. د دې بیضوي محراکونه د وای په محور پراته دي، یا دا هغه بیضوي ده چې لوی کوتر یې د وای پر محور باندې پروت وي. چې دغه ټکي بیا وروسته د بیضوي د معادلو په اجزاو کې، یا د بیضوي معادله چې تفصیل سره پیژنو، چې بیضوي مرکز، د بیضوي لوی کوتر، کوچنی کوتر، راسونه څه ډول واقع وي. کله کله د بیضوي معادله په دې شکل راکړل شوی وي. یو مثال د وضاحت په خاطر باندې راخلو چې زیاتره د کانکور په مسایلو کې هم دا ډول سوالونه زیات راځي. فرض کړئ د بیضوي معادله دوه اکس مربع پر پنځه جمع وای مربع پر درې مساوي کیږي له یو سره. د بیضوي معادله په دې ډول راکړې ده، د دې بیضوي لوی کوتر یا محراکونه په کوم محور باندې پراته دي. دا معادله باید لومړی په معیاري شکل باندې ولیکل شي. دغه د اکس مربع ضریب دلته دوه پر پنځه دی، دا داسې ورته ولیکئ چې اکس مربع پر دغه ضریب د اکس مربع دوه پر پنځه دی، دا به مخرج کې معکوس ولیکئ، یا د دې کسر سرعت او مخرج په دوو باندې وویشئ، دا به اکس مربع پر پنځه پر دوه ولیکو، جمع وای مربع پر درې مساوي کیږي له یو سره. اوس د اکس مربع مخرج وینو چې پنځه پر دوه دی،
او دی وای مربع مخرج درې ده، 15 پر 2 2.15 کیږي، یعنی دا کوچنی شو. دی وای مربع مخرج لوی ده، دا چې دی وای مربع مخرج لوی ده نو د دغې بیضوي محراکونه یا د دې بیضوي لوی کوتر د وای په محور پروت دی، یا محراکونه یې د وای په محور باندې پراته دي. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې د ریاضي مضمون تر همدې ځایه پورې و. په راتلونکي ساعت کې به بیا د بیضوي د معادلې بعضې اړیکې چې مرکز محراکونه راسونه څه ډول پیدا کولی شو، په دې باندې به انشاءالله بحث کیږي.